assalamualaikum katun kun tasu gori chinan aga me angan kalun kuma itijaj kareo aga road tarmen jashu mukammal daga road e ban kulo kum bypass road aga ban sho o daga je vilar di road mukammal block kare da di ma kum me angan kaluni mashran di khul lagi di road block kare de बच्चा सेट दस्ती दसो गर्मी में जुड़ा है दादा उड़ी सेट दके बच्चा दादा उड़ी सेट خبر کوي چې خبر او را چې دې کې حکومت چې دا
تاسو گنڈ پورتا کی یو ما خبر مو زونا دا مثال برکو کدا پنجاب نہ غوری گچن نہ غوری موزه دا ڈیمانڈ پورا کئی موزه ڈیمانڈ نہ پورا کئی خبر کی دی وزن والا کٹی ائی میٹی کدا سمودائے چ بجلی راشی مو دا بجلی عوام بجلی وڑے ورا بجلی دا خبر ا عوام تا تکلیف تا بچائی تا تکلیف تا گرمی چاچا چاچا تاسو خپل یو شئی چ تار دی تو خبر ہو رہا تھا خبر ڈیمان بجلی آئے اور بجلی فری کری ہمارے لیے بجلی چھوڑے ہماری جیسے اور لوگوں کو ملتی ہے ویسے ہمارے لیے بھی ملے جیسے 12 گھنٹے کی بجلی ملتی اور لوگ جائزوں کو آگے بھی ہماری میاں گان کنور کی چاچا تم پاکستان کے نئے شمار کرنا ہاں تو پاکستان کے نئے شمار کرنا گرو کے ہونے پر رضا کرنا دا خر خدا دا کنا غرور والے تا دا بجلی نستا جی جی وائی سی ٹی کیو جی جی تا گورا دا گا ما اعلان نو شی وی دی چی بار گنی بجلی بووی چا بجلی گنی بار گجلی بار گیتے بجلی بووی دی ہر چا دے ہر علاقے ہر فیڈر بندی بووی مو 24 گھنٹوں کی 3 گھنٹے بجلی نہیں بھی اور 3 گھنٹے بجلی سے راشی کہنا 5 منٹ تو راشی بیا لڑاشی 5 منٹ تو راشی بیا لڑاشی چھ گھنٹہ پورا شی بیا لڑاشی بیا درے گھنٹے 7 گھنٹے پمک پر گئی پمک پر گئی کی کہیں جان 5 منٹ راشی 5 منٹ ہاں اندا اندا ترتیب دا کنا دو بو خلق دا ڈیزائن تکلیف دا دے او د سنو بنے وی چھ او د سنو اور بنی وکی باتھروم استعمال کی باتھروم استعمال کی باتھروم استعمال کی کنا دمر غڑ تکلیف دا ملک جکوم دیکھی مو سیاسی خبریں نہ کہو دیکھی ٹو مو یو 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 دیکھی چوکنی یو دامو خلن نہیں رو در سر دی میگان کر نہ کر دیکھی دی ڈری بانڈا پلوان بانڈا دیکھی ڈل بیزاری دامو سر شامل دی اب خپور روڈ ہر مو شامل دا مو پدم شن روڈ نہ بند والو خدا زنا نار اتنی تنگی شی بی زنا نا دا روڈ بند کرو مو کا مو سر دا مطلب و نہ منل شوی دا روڈ مو بیا سم بندو روڈ جان تاسو چرتا مشرا دا تلی ای مو مشرا دا تلی ہاں مشرا دا متلی مشرا مو سر ہا ہو کی ہر سو کی عمل پہ نہ کی گی صرف لولی پپ در کی جی جی اسلام بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم تو لمبا کے تاسو مڈیر شکر گزار تاسو مت ہر ٹائم رکھ لیے تو کم جائے مت تکلیف تاسو میڈیا والا رسید لیے تاسو بیوٹی کو ہارٹ والا شو دپو پاک ہارٹ میڈیا والے دمت رسید لیے کنا او تاس تا پتہ بلر مے ات پورا منے تے جو گوڑی تو سگا مو گڑو پروٹیسٹ مو گڑو چکٹی مو تا وارننگ 24 گھنٹے مو وارننگ ور کو او گا ویڈیو تقریبا 20 جنا زیادہ خلق ہو گتا لا پتہ کیا اٹول میں کوہاٹ ہو گتا لا کنا او چاپ دمرا وہی گونڈا کول سی ارتشتا یا چنشتا جا سوک دی جناور دی انسانان دی دکی یو چاپ بختنا نہ دکڑی او دوی بجے روڈ بند او تا تا دج مدا خبر اکڑی سیرا ایمو زنانا دی اخر بن نیرون تحصیل میدان تا کچر تا بسی زنانا تا ایش نیرون تا سڑی کو کور نوزی سا چرتا بلڈ سی او بولم بی او بگی او جمعہ تا لڑ سی زنانا بشرتا سی پختو مل دا چرتا بسی ہا اور مل دا چرتا بسی او دا گدیا ما گدی یو میٹر یو میٹر جی اجی یو میٹر ما گدی زنانا دا واب ڈا والا خوش شرمی کی نور کے تا شرم سنور کے حیا شتا دا گدی زنانا رڈون ترو بسلے اور زنانا رڈون ترو بسلے او ہا ایدہ بل حالو چہل وہ دا اس کے الحمد للہ پورا من استجاز جو لیٹ نہ متی دور پورا من خان پل حق واڑی پل حق واڑی پل حق واڑی او دا کیا مو اٹول درخواست کو پولیس تو مو در خواست کو اور غت خواست کو یار دمسر دادی مسا کپریٹ ہو کی پولیس تن تکلیف دا پولیس تن کورونا دی بار نہ ہونے دی رکھلی رشید ما میں تنا دئی تکلیف دا کنا دئی تو کورونا جی جی وائی بل جی وا خبر ادا دا چ مو پتی کی گو شہر کے او مسر سا اکر سر ادا شروع کلا لک شینڈ والے وی اپنی مدد اپ کی تے ٹرانسفارمر مو جوڑو لنک تار مو اچو نو مسر دو ایت کے سامل نہ کی گی او 12 سال دو شو دو مو والے وا مسئلہ نہ حل گئی او ٹائم من ٹائم رکھئی چ ویر شو دومرا خستا خبر یو کی گنا لک مرکز کے ناستو او عمل پہ بالکل نشتا دا دنا علاوہ مو ٹرانسفارمر خپل جوڑاو کا خراب شیخ پل جوڑاو کا لنک مغڑ شیخ پل جوڑاو کا تار مغڑ شیخ پل جوڑاو نو تمونا دی بل دے کومے خبر ہے غواڑی نو یار نو تا حال نہ دی پاکستان یار میرے من دی وگا میگان کالو نہیں کی پٹول کوٹ کی بجلی بھی پو میگان کالو نہیں کی نہیں ویلے جیم کے تار وچھی کی دلتا کی مو کالو نہیں بجلی خراب پے ویلے دلتا کی مو تا ڈی بند کی دا ویلے یار خو اول خو مو کالو نہیں ولا مشران نہ دی ماشاءاللہ دا پو یو پیج نہ دی اللہ دا اول دا پوی کی او دی اخری حال دار دا خو ډیر معمولی ٹیلری دی چې دا کومرا وتی یا اعلانونه نه دی شوی یا چیشه نه دی شوی اغا بو بیا بلا کی ساوی میرا بہن السلام علیکم
زنانا خبر کوي چې یو کس پکې راشه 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 دا نه نه ادي ادي خبر نشي کوي خبر ادي راشه نشي کنه سار نه مات باندې ولا کدارو پرېد چې په ما بغاډي کې جاي به حالت ادي ګولي ادي ګولي وابدي ولا تاسو ویل غواړي مشرانو ته خدای بیا وابدا وسې زما خدای بیا وسې زما خدای بیا وسې زما ادی چاته دې ټوټونه چاته دې ټوټونه مرکړی هغه تاسو یې اوټا اوټه مایلا سحاوري شسې زوای ویلې نه چې اوټه دې کاو یوه تا نه وکړې وتا بیا بنره چې کا نصیب ته لا وېد په اوټ په وېد اوټ بنور کای ولې خپل حق نه درکای نه ورکا حق مې نه ملويږي بچی مومړه شو کاری باندې تم په پاره نه نه حق واب دی ولا شو را کینو السلام علیکم بچی اډی را سخت سختی دا او بنوي بجلی نوي 24 ګنټې په کوهات کې بجلی نوي بچی اډی سخت مصیبت کې ګیریو گرمائی کی مشومان ترسی گی اور بجلی نہ بلو نہ پانڈے پانڈے رسی اور بجلی 24 گھنٹے نہ بھی گھنٹہ راشی 3 گھنٹے نہ بھی اور بننا بھی مشومان ترسی گی نو در سا حالات دی کوہات کے دیر بعد حالات لگے دادا میرا بنی وا کئی مشرا سا ایل پوا کئی مت بجلی سائی کئی مت او بننا بھی بالکل مت بجلی نہ بھی نو مت سا کو اخر مشومان مترسی اخر مجبور شی روڈ تر ہوتا ہے اخر مجبور ہے روڈ تر ہوتا ہے مت سا گنے میرا بنی کدا څه بیان ټوکو اوري نو چې مطلب دا چې دې بیان بوته څه عمل وکي اخر بیا به اوټو نو تر سي نو دې لاسه بیا اوټ و نه کتلو ټانکیو اوکي شکريا کته نن تاسو کوته چې دا بالکل زتا سوقه دا مې انګان کلونی مختلف بندا جات چار چپی ری دا ټول خلک وروتی دي دا روډي بند کړي دا او مکمل روډ بندا د زنانو بیا ور پسې ټول نو جوانان وروتی دا مکمل دا روډ تاسو ګورې دا بند مکمل